یی چې څنګه به ژوند څوک د وحشت په دغه ځمکه کوي. څنګه به ژوند څوک د وحشت په دغه ځمکه کوي چې بنیادم د بنیادم له نامې کرکه کوي. څنګه به ژوند څوک د وحشت په دغه ځمکه کوي چې بنیادم د بنیادم له نامې کرکه کوي. او دا د خوارانو د بادار له ویرې چوپه چوپتیا. دا د خوارانو د بادار له ویرې چوپه چوپتیا او ښکاره د خدای په اعتدال باندې نیوکه کوي. دا د خوارانو د بادار له ویرې چوپه چوپتیا او ښکاره د خدای په اعتدال باندې نیوکه کوي. او مخکې شعر دی وایي چې ما به په دې ښکلي د ګل ګزار هم نه کولو. ما به په دې ښکلي د ګل ګزار هم نه کولو او دا اوس د کاڼو ګزارونه په ما ځکه کوي. ما به په دې ښکلي د ګل ګزار هم نه کولو او دا اوس د کاڼو ګزارونه په ما ځکه کوي. او اخري شعر دی چې د پښتنو په خاوره ژوند دا ژوند به داسې وینو. د پښتنو په خاوره ژوند دا ژوند به داسې وینو. ژوند خو سړیه خلک پورې لا ټکه کوي. مهرباني د پښتنو په خاوره ژوند دا ژوند به داسې وینو. ژوند خو سړیه خلک پورې لا ټکه کوي. ډېره مننه مهرباني.